او اکثر پر هغې شهوات باندې چې مبتلا کېږي د دې وسایلو د لارې نه اکثر هغه خلک وي چې هغه موحدین وي هغه هم مبتلا کېږي په خاص کر نور به نه زولرې دا جوالونه به راواخلو چې دا په څه کې مصرفېږي اکثر خلک عوام یا نور عالم به مرسره یا نه اکثر چې دا استعمالېږي ټول ورځ به کار کلی ستړي بهي راشي چې کله ته لږ فرصت میلاو شي هغه موبایل به راواخلي کیبل په غوږ کې کیږي د دې لپاره چې آواز یې نور څوک وانوري چې او افسوس دا دی چې کاشکه چې په دغه وخت کې قرآن پاک اورېدلی سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم یې درسونه اورېدلی بلکې هغه په غلطه طریقه باندې استعمالوي او همدغه انسان دی چې په دغه وخت کې چې کله کیبل یې په غوږ کې کیښوده څه پې اوري دا ګانې بجانې په حاشي هغه پې ګوري هغه پې اوري او افسوس دا دی چې کله په یو عام مجلس کې ناست وي په عام مجلس کې به دغه د ګناه خبرې هغه به نه اوري خلکو ته به دا شو کوي چې زه خو ما ته د قاري صاحب عبدالباسط تلاوت راغلی دی چې زه پې دا اورم د پلاني مولوي صاحب بیان پې اورم چې کله په حجره کې و دیره کې و همدغه موبایل د خلکو مخکې غلطه طریقه باندې نه استعمالو چې کله د پلار په مخکې غلطې نه استعمالوي د تربور په مخ کې د ورور په مخ کې په غلط طریقه نه استعمالوي لیکن کله چې ځان له شو او تورتم شو او کمپلې په سر باندې راواچوله ځان یې پناه کړ خلکو نه او کیبل یې په غوږ کې کېږه د لپاره چې آواز څوک نه اوري چې د مخلوقاتو نه تعلق کټ شو او صرف تعلق یې د خپل رب العالمین سره شو د الله سره شو هغه ذات چې هغه په قلر سي د هغې سره شو او پر هغې غلط پرومونو باندې ور ودنګلی کمبخت انسان د دې معنی څه شوله د دې معنی دا شوله چې ستا په زړه کې د انسان قدر شته ستا په زړه کې د خپل پلار قدر او احترام شته ستا په زړه کې د خپل ورور احترام شته ستا په زړه کې چې یو میلمه راغلی د هغه نه حیا کوي د هغه نه احترام ساتي لیکن د الله رب العزت والجلال نه دې حیا ونه کړه د دې وجنه الله رب العزت والجلال چې کله قرآن پاک نظر واغه وخت کې دا شکایت د ځینو مخلوقاتو نه کله چې وما قدر الله حق قدره د خلکو د الله رب العزت والجلال صحیح قدر ونه کړ او په دې آیت کې الله رب العزت والجلال شکایت کوي چې یستخفون من الناس داسې خلک مشتری چې دوی د مخلوقاتو نه خپل ګناهونه پټ ساتي د مخلوق په مخ کې ګناهونه نه کوي دغه فلمونه نه ګوري په حاشي اوریانی هغه نه ګوري لیکن ولا یستخفون من الله لیکن د الله رب العزت والجلال نه خپل ګناهونه نه پټي او د دې بل تفسیر دام راغلی چې یستخفون من الناس داسې خلک شته په دنیا کې چې د مخلوقاتو نه حیا کوي د خپل مشرانو نه حیا کوي د کشرانو نه کوي ولا یستخفون من الله لیکن د الله رب العزت والجلال نه حیا نه کوي وهو معهم اذ يبيتون ما لا يرضى من القول سره دینه چې د الله رب العزت والجلال د خلکو سره شته په اعتبار د علم سره په اعتبار د لیدلو سره په اعتبار د اوریدلو سره ستا څخه لکه چې تر خلکو د مخ نه پناه شولې او تورتم ځای کې شې په ځان له ځای کې شولې او پر هغه ګناهونه دې حمله وکړه ستا څخه لکه چې الله ستا په حال باندې عالم نه دی هغه رب العالمین چې فوق العرش د شپې په تیاره کې په یو توره ګټه باندې یو تور میګه روان هغه ییني بلکې هغه میګه چې کوم حرکت کوي الله رب العزت والجلال هغه کشار د دغه میګي اوري دا د الله رب العزت والجلال هغه لوی علم لوی قدرت دی آیا دغه رب العالمین په تا باندې عالم دی او که نه دی که ته په ځان له ځای کې تا په ځان باندې بړستن اچولې هغه کمپل دې په ځان اچولې او ته دغه غلط په حاشي او یعنی هغه ګورې دغه غلط فلمونه ګورې ستا څه خیال دی چې الله رب العزت والجلال ستا په حال باندې عالم دی او که نه د دې وجه نه دغه ګناهونه دا ډېره غټه یو فتنه ده هغه ګناهونه چې خلک یې په ځان له ځای کې تنهایی کې په خلوت کې دا ډېر د خطر سره دغه انسان مخ دی